د زندګۍ دولس اصول دي، یعنی مطلب 12 اصول دي. که چېرې تاسو په دغه 12 اصول باندې عمل وکړللو، تاسو به په زندګۍ کې په یو میدان کې هم نه ناکامه کیږي او نه به درته څوک سپک وګوري. اول نمبر، کله هم چې تاسو په یو ځای کې ناست وئ او څوک راله، نو تاسو پاسه یې هغه سره لاس ملاووئ. که چېرې تاسو په ناسته باندې هغه سره لاس ملاو کړو، دا انسان کې یو غرور او تکبر شانتې راځي. دویمه نمبره، څوک هم چې تاسو پسې شاته روان وي، مطلب ستاسو ملاتړ وي، د هغوی حفاظت وکړي. او څوک چې تاسو سره اوږه په اوږه روان وي، د هغوی د عزت خیال وساتئ. دریم نمبر، کله هم چې تاسو د زنانو سره روان وي، د هغوی نه شاته مه ځئ، د هغوی نه مخکې ځئ، دې سره به ستاسو عزت سیوا کیږي. کله هم چې تاسو چرته میلمانه شئ، هلته خوراک وکړئ، کله هم د هغې خوراک ته بد مه وایئ، په هغې خوراک پسې کله هم خبرې مه کوئ. په محفل کې خپل موبایل بند ساتئ، دغه ډېره بهتره خبره ده. د نورو خلکو خبره ښه په غور سره اورئ، توجه سره یې اورئ. بل، کله هم یو ځای ته بغیر د دعوته مه ځئ. بل، کله هم چې تاسو د کوره وځئ، خپل لباس، خپلې کپڑې هغه صفا سترا ساتئ، فرپیوم لګوئ. بل، چې کم کار تاسو نوی کړی، د هغې کریډیټ تاسو هیڅکله هم مه اخلئ. چې چا کړی وي هغه کار، هغه له هغه کریډیټ ورکوئ، هغه له شاباسی ورکوئ. بل، کله هم چې غلطي وکړئ، خپل غلطي تسلیموئ، خپل غلطي منئ. دا د یو پوه او یو هوښیار او یو کامیاب انسان نښه ده چې هغه خپل غلطي ومني، خپل غلطي تسلیم کړي. بل، کله هم چې خبرې کوئ په یو محفل کې، نو د خپلو الفاظو چنو ډیر په سوچ سمج سره کوئ، ځکه چې دغه الفاظ ستاسو شخصیت مخې ته کوي خلکو ته. بل، کله هم په امانت کې خیانت مه کوئ. کله هم چې تاسو یو کار په خپلو سترګو نه وی لیدلی، د هغې باره کې تاسو هیڅکله کمنټ مه کوئ، هیڅکله خپله رایې مه ورکوئ. کله چې تاسو یو سیز وګورئ په خپلو سترګو، یو کار وګورئ په خپلو سترګو، د هغې نه پس د هغې باره کې تاسو خپل رایې ورکوئ.